لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون درود شریف ہوئے صدر محترم و دیگر حضرات علماء کرام او زما محترم و مشران و کشران ما پر ان سوال جواب کرے ہو چه ده تقریر متبادل بندوبس ہو کئی پا درتلو خود رزما وزا کولا نشم اس دے مولانا صاحب رات ہوئے چھے سمرہ کسانو تے دعوت ورکڑے ہوئے یوم رانا گئے نماوی چھے پدے سٹیج باندے لوئی لوئی نیکان ناستی امید دے چھے دعا بو کی او سا خبری بزما خلینا خدا پاکو باسی عزیزانو سو پوری چی دا تقریرونو تعلق دے آغا تاسو بارها اوری دلی دی زما دا سلویخ تو کالو تعلق دے دے پلو سو سرا لوی لوی علماء او لوی لوی بزرگان او لوی لوی اتقیا د دین دا پکې تیر شوي دي مسلې وی د پخوانو خلقو حالات بیانولو ته نو هغه تاسو په کراتو اورېدلي دي او زدر توسی او بنیادی خبر کو آغا دادا چه ما چه کم آیات ستاسو پا مخ کی اولست دده دا مانا دا تلک امت قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانو یعملون اللہ وی دا مخ کی چکم خلق تیر شوی دی دوی دا پارا پکار با دوی عمل رازی
هغی چی سکڑیو نو آخرت کے بے آغا پکار شوی او هغی تا بنجات شوی ولکم ما کسبتم او تاسو دا پارا پکار با ستاسو عمل رازی او ستاسو کارون رازی اس بنیادی خبرت صدا ولا تسألون عما كانوا يعملون اللہ فرمائی چې دا غی دا اعمال و تپوس بتا سنن نکی دا غی پا اعمال و نجات با دا غی پا اعمال و بنجات تاسو تا نکی مثلا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دیر لوئے کارنامے کڑے وی نو داغ پا کارنامو با زن خلاسے گا چک دا ما پا خبرو پوئے گئی حضرت عمر ډېر لوی کارنامې کړې وې دا هغه په کارنامو به زه نه خلاصېږم حضرت عثمان ډېرې کارنامې کړې وې دا هغه په کارنامو به زه نه خلاصېږم حضرت علي ډېرې کارنامې کړې وې دا هغه په کارنامو به زه نه خلاصېږم زه به په څه خلاصېږم زه به په خپلو کارنامو خلاصېږم دا غی دا عمل تا پوست با مانا نکی مانا با زما دا عمل تا پوست کی عزیزانو دے وقت کی ہو گو رہے ستا پا دے ملک کی کمپلیٹ ٹول ملک د ډمتوب مرکز شو ټول ملک د زنا مرکز شو د شراب مرکز شو د جوارۍ مرکز شو د لواطت مرکز شو د رشفت اغا خلق رشفت اخلی اغا خلق چه کم خلق ستا پا ووٹ منتخب شوه ده و نن ستا دا ملک وزیر ده اغا خلق نن ستا زوی که چپراسی برتی کئی نو سلویخ پنزوز در روپای علی اغا کم گناه دا او دا اللہ نا بغاوت او جرم دے چا اغا پا پاکستان کی نشتا یوشتا ٹیلیویژن مستقل دمتوب دے او زمونگ دے محترم پا حکومت کے خوص ٹیلیویژن نا خالص دم خانہ جوڑا شوا قتل ایم دے چا کرا چی ٹیلیویژن ہی لا سوچت کئی خپا نشی تاسو خو خیر دے پا خدا باور کے پا خدا چی دا جمعه و دا اختر ور پسی لکون خلق منزو نکی دا غوی پا کور کمشتا
د لوی لوی خطیبانو په کور کې مشتا تیر ورځو کې د یو مولا د لور واده او کارت چاپ کړو وہی دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے نن پا پاکستان کے اسلام تاور دا اسلام دا سوکیدارانو دلاسا لگے دلے دے دا اسلام سوکیداران چی دی داغی دلاسا ور تاور لگے دلے دے کارڈ چاپ کرے نو ما پسیم کارڈ راغلے و چراشد ما دلور واده دے زلانانم از عمر کی چرتا ودونو تتلینے عمر او دا ودونو دا سڑی دا زامنو دینا دو دیل ازید چلا نو ما تای گیلا اکڑا چے از ما دا برخوردار واد نکاو تا خورانگی کارڈ میں در لے گلے ہو نو ما اور تیل چیز سد پارا دے گخت مل دے لے چی پا دعا گانو یا رسخت کئی یو گندہ خبرہ میں اور توکڑا خوصی در تکو لے نشما افسوس دا دے چی بے لے نشم دا دیر مبارک مجلس تے دا سی خبرہ میں ورطا اکڑا چی من ڈیکڑا عزیزانو تم آتا ہو آیا چی زما دلور نکا دا بی بی فاطمی پشانو نشی زما پا دی مولاتوب دی نالتی زما پا دی گیرا دی نالتی زما پا دی امامتای دی نالتی سہر را تچاوی وی زمونگا امام کرا ریڈو دے دشپے غگئی منزور پسی کی گی کن کی گی مال دا خر منز خر پسی کی گی تا کرا ٹیلیویزن شتا کنا ویلے اوشتا مال خوتا خر یا کچان ہے دیا نو خر کچانی پسی کودری گی نو چا چلو شو تا سو خیال را لی زما دلور نکا چی دی بی بی فاطمی پشانو نشی زما پا دی مولاتوب دی نالت زما چی دی زوی وادی او زب پا کارڈونو باندی پیسی ورکما دا پیسی اسراف دے کرن دے دا اسراف دے کرن مادری زامن وادی کری دی راشی بالا مانای که پختن او کئی پا طلاق و قسم ورکی چی دی بجلگر مولا دا زوی وادو یا چا تاویلی دی او یا کارڈ مار چا تا ورکڑے دی قرآن ورکی دی خلکو تیر کال زما د زوی واده نو بس کلی ته لاړو نکام یو دوه ګنټو کې وتړله او بس را روان شو یو سړی ما ته وی د زوی واده دی تا خو مونږ ته ونه وی ما ورته ویلې مالې ستا د زامنو ودونه چې شوي دي زه درغلی یم ویلې نه نو پلمبه ما دې د مور حق وسه زر وکشه ما ته مه وایه که مړی لدن در نرالم مړی ته مې مرازا که واده لدر نرالم واده ته مې مرازا بس خبره پکې خلاصه شو
څنګه راغله مولانا خلیل صاحب څوک کله وطن دې مړې ژوندې دا مړې ژوندې پکې چا کړی په دې مې پوي اصل شیخ په اسلام کې اسلامی اخوت ته ذکر اسلامی اخوت جنازه له په دین یا تل چې دا یو مسلمان مرد او په شپږو حقونو کې یو حق د ده په ما دا دی چې زه د ده جنازه وکړم که په دې نیت نه یې تلی هسې کوتک شا لاړې او رالې هېڅ نشته جنازې خو به تاسو ډېرې کړي که نه که نه هم دي کړي کومې جنازه کې چې تاسو ولاړ یئ امام پسې وایه په ایمان په دې ځای کې نری غوندې درد پیدا شوی چې دې مړي سره به بېګاله څه چل کېږي اواز خان څوی څه مړو بس د نور چا خو نه دی راغلی په ایمان به یې وایئ که مو دروغ وی به ایمانه به یئ نه خدای راستی کرد قسم به خدای دی که د امام پړه کې هم راځي هلکه ستا راغلی په ایمان قسم په خدای دی تباه یی تباه دین موم تباه دی او دنیا موم تباه ده اوس په دې سړک راتلمه دا ستاسو د پلوسو سړک مین روډ دی په غبرګو دې هغه ړانده شي چې دې علاقې والا ووټ ورکړی دی او پاس کړي دي شاهان چې په کومو سړکونو تیریږي نو پکې څوړه نه یې شوي بیا د فریمکس لارۍ ورته ولاړ وي او غریبان چې په کوم سړک تیریږي دغسې یي لکه دا ستاسو سړک چې دی تاسو خیال را په اته څلوېښت کاله کې دا قوم سړي نه شو په اته څلوېښت کاله شناخت یې ونه کړ وی نه پېژنده چې دا سړی خو پرونه مو که نه نه شي ټینګېدی صاحبه خان او نواب ته او سرمایهدار ته چې درته راشي زما ورونو تاسو هغه یئ چې هغه زه اصل نه پرېدی یم زمونږ پرېږدي چې پولیټیکل ته لاړ شي او پولیټیکل والا چېرته لاس ورکړي یا کېنې شنې چای پې وڅکوي نو چې کور ته راشي نو ښځې ته وایي چې واه ښځې خلاصې صاحب لاوې راغلم وراته په کرسۍ کې پورته شو و لاس یې راکړه و ښځې بیا راغواړی وته و دا ملا یې راته وټپوله ملا وله پولیټیکل ځکه ټپوي چې خر خو یې خو چې بار هم مړی شي او که نه نو واخځې ملا یم راته وټپوله او شنې چای را باندې وڅکلې واخځې پوښتنې ما کن ما لس ورځې بیا لګیا ښځې ته د پولیټیکل تحصیلدار صفتونه کوي ټیک شو اوس تاسو څنګه یې اجرې تا کلي تا خان نواب راغې زما رونو تاسو ډېر پاسمنده پاتې شوي یی او انشاءالله چې زه به درته دا ملک داسې ټیپر کوم چې د باټینګړ نوم به پکې نه ګورئ نو چې کور ته لاړ شئ نو ښځې ته وایي چې یاره ښځې خان خو نن زورورې خبرې سړیه څه یې وي وی راته وي چې د ښځې نه به دیم د سرو زرو مولی جوړوم داسې ده که نه ده اټتالیس کال دا قوم دا خلق ونه پېژنده اته څلوېښت کاله
موجوده دور ګوري تانا غیر چا پیر ټول ملکونه ستا ملک دشمنان کړه ایران دشمن کړو هندوستان دشمن کړو چینی دشمن کړو کابل دشمن کړو ٹھیک شو خپل ملکی دشمن کرے دے نتیجہ بے سی ابل اورس چکم حشر پا صدر کی شوے دے اللہ دے امان راکی اللہ دے امان راکی آغا دا غوخو تیکی ما دا جمعی پورز اولی دی تر او سپوری چه کم کسان غیب دی دا تیکو که شناخت نکیگی چه سره پا کچو کل اخپر روزی کل لاس روزی کل غگ روزی کل چر روزی قیامت خیز واقعات دا ولی دا زمونگ دا غلط پالیسی دا لاسا زمون ملک سردا کارونه کیږي لګیا اوس نور دې دینه پس خدای خیر پیخ کی دومره لوی خوف او حراس ته پټول ملک کی چې زه درته په ایمان ویم چې د ملک په تاریخ کې داسې دماکه نه ده شوې لکه بل ورځ په صدر کې چې شوې کراچۍ ته دې وګوره په اور ولاړه ده په اور پنجاب تا دیو گورا پا اور ولار دی کوئچه تا دیو گورا پا اور ولار دی صوبہ سرحد دی پا اور ادرے دی نو عزیزانو دی خبرو تا مو خوشا لے گئے چھے ابو بکر خوی او سڑے و ابو بکر تاسو جوڑے دیشن عمر خوی او سڑے و اغا تاسو جوڑے دیشن عثمان خوی او سڑے و اغا تاسو جوڑے دیشن علی خو یو سړی او هغه تاسو جوړې دیش ځان ته ووایئ چې دا تاسو څه کوئ لګیا یئ تاسو سال جوړ کړی دی که واده یې درکړي ښځې او نر د خدای نه باغیان شئ کیږئ که نه ښځې نر اته ورځې مخکې نکري دي او په دې کوسو کې د دې ښځو غویمې جوړي بیا د واده په ورځ ستا نوجوان طبقه چې ده دا کمپلیټ طور د خدای نه باغي شي هلکان دي او نکریزي دي او ګډېده دي او ها کو دی کمپلیټ طور د خدای نه باغیان شي هغه ورځ راته چاوې وې د جمعې چوټي بندي نو ما ورتل چې کومه باغ ورځي د جمعې په شپه خو به خلکو تازه او دسو کو چې د جمعې شپه ده چې او دس کې وده شم نن د جمعې شپه په پاکستان کې د کنجرتوب او د ډنتوب شپه وي ستاسو په دې کلو کې میوزیک سنټر شته شته که نه پاغې کې ټی وی د شپې وړي وی سی آرونه پکې شته د جمعې شپه ټوله علاقان چې ده وی سی آر ته تېرئ اوس ستا ملک ته ډیشن ټینا راغی په ډیشن ټینا کې یو جز داسې دی یو جز چې هغه اوس په دې مجلس کې د بیانولو قابل نه دی هغه ستا د ملک دا علاقان ګوري دا نوجوان طبقه چې ده دکان کې زه ناست یم مازیګر کې او کل هم دا غریبان د سټمارې زامن چې دي دا میندې چې پردي لوښي وینځي او پردی سوټي تپي دا د سټمارې زامنو به یو به ټي وي په اوږه کړی بل به ورسره وي سي آر په اوږه کړی او د جمعې په شپه کور ته وړي ټوله شپه هغې ته ناست نو عزیزانو که سرمایهدار دا کارونه کوي اغا خودی خدای نه باغیان بدبخت په تاسو تندر پریوته دی نو عزیزانو عرض می داو
چې اسلام لفظ اوس په ملک یو افسانه ده یو نوم دی لکه په سړي باندې یو نامه کې دی او تر مرګه پورې هغه نامه پې باندې نو دا اسلام په مونږ یو نامه ده اسلام را کشته نه یاتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په خلقو به یو زمانه داسې راشي چې اسلام بچا کې پاتې نشي مگر نامه به پاتې شي ولا يبقى من القرآن إلا رسمه قرآن به پاتې نشي مگر رسم و رواج به پاتې شي نن قرآن رسم و رواج پاتې دی په ملک کې قرآن ستا د ملک قانون نه دی په دې ملک کې په اته څلوېښت کاله پاکستان جوړېدو نه بعد که اته څلوېښت ملت هم زما د پاکستان حکومت سره جوړ راغلی نو زه به د سړي زوی نه یم ولې زما جوړ به اله ورسره راځي چې د پاکستان نه د انګریز جوړ کړی قانون ورک شي قانون پکې د انګریز دی نوم پې د مسلمان دی قرآن غوندې قانون ملک کې موجود دی او ستا د ملک فیصلې د پیرنګي په قانون باندې کیږي نن خو دغه مدرسو دي جوماتونو کې صرف د قرآن نامه ده د دروازې نه بار شه چېرته اسلام شته قرآن شته دین شته د یونیورسټي ټاون ته ورشه پکې ګرځه چېرته اسلام شته ښځو ته وګوره سال یې جوړ کړی دی ښځو ته قرآن خدا ویلی دی چې قرنا فی بیوت کن ښځې دې په کور کې کینی قرآن خو وایي چې ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن ښځې به خپل محاسن نه ښکاره کوي مګر خپل میړه ته به ښکاره کوي نن راشه ستا په ملک کې ښځو سال جوړ کړی دی په پاکستان کې هېڅ ترقي نه ده شوې ټول چې څوک وایي دروغ وایي یو ښځو پکې ترقي کړې ده ښځو کته لږ شیخي ګیره دې پرېښي او د زوی واده دي او ښځې ته دې وایي چې ښځې لږه ګزاره کوه کینه سل کاله پس راکې خوشحالي راغلې ده اوس ګیره راته خوځې زه ترته جومات کې کینه وایي درته که نه بیا دغه شیخ دی سړی اخپو کې مې باد دي په بوله مې بوزه نو شیخ صاحب یو پوګه کړې یو یې د ګوتې نه نیولې او شیخنه یې ورپسې نو په بو میا صاحب لهیې بوزي چې د ښځې اخپو کې مې باد دي نو دا میا صاحب به ښځو نه باد وباسي نو که شیخان دي په دې غضب اخته دي که مونږ مولیان یو په دې غضب اخته یو که عوام غریبان دي په دې قهر اخته دي که سرمایه‌دار دي په دې قهر اخته دي نن ستا په ملک کې چغې والی شي چې غریبي ده غربت دی اسانه خبره ده یو منټ کې غربت لري کی یو منټ کې سلور خلیفه ګانو ابوبکر عمر عثمان علی د سلورو وړو خلیفه ګانو طرز زندگی دی د پاکستان حکمران طبقه اختیار کی د شاهانو اخراجات دی کم کی تو وګوره چې د ملک نه غریبی لري کیږي که نه لري کیږي ستا په صوبه سرحد کې دوه څلوېښت وزیران دي په یو وزیر پنځه لکه روپۍ میاشت خرچ دی پنځه لکه روپۍ اندازه کوه نو شاهان دی د خلفا او طرز زندگی اختیار کی ته وګوره چې ملک غربت پاتې شي ته زما ګاونډي ته وږې او زه لږ موړ یم ته وایه زه وږې یم زه خپله روټۍ تا سره نیموم ته به وږې پاتې شي سوال نه پیدا کیږي چې ته وږې پاتې شي چې زه خپله تا سره نیمه کوم
شاهان د خپل روټه غریبانو سره نیمه کی تو ګوره چې ملک غربت پاتې شي. خو دې غریبانو ته چې زه ګورم نو زه هم یا الله ټیپر په زر روپۍ کې چې ټیپر د خرو خوراک دی چې هغه درته الله نصیب نه کی په زر روپۍ یو ټیپر شي، ځکه چې دا ټوله ګناه ستاسو ده. ټول عمر مونږه دوکه شوي یو او دینه پس بم کېږئ، دینه پس بم کېږئ، دینه پس بم کېږئ. د درې یو بوډا سړی دی، هغه چرې ما په خندا نه دی لیدلې. ما ورته وویل مال حاجي صاحب ته خان دی نه، ما ته ویل استاذ چا ته وخاندم؟ د سړي زامن ورک شو. د سړي زوی شته دی نه، نو خاندي چاته؟ عزیزانو لاړه. وی تو تیال فلاشو لاړ لرمان کې، سترګې مې نم کا په هر زمان کې. دینه پس به هغه خلق بیا پیدا شي، مونږ به شیخ الهند د کوم ځای نه پیدا کوو، شانور شاه کشمیری به کوم ځای نه پیدا کوو، مولانا حسین احمد مدنی به کوم ځای نه پیدا کوو، مفتی کفایت الله به کوم ځای نه پیدا کوو، مفتی شفیع به کوم ځای نه پیدا کوو، مولانا یوسف بنوری به کوم ځای نه پیدا کوو، غرغشتو مولانا صاحب به کوم ځای نه پیدا کوو، د غلجو پیدا به کوي. ستا پلوسه علاقه به مولانا عبدالسلام بیا پیدا کی، بل عبدالسلام به پیدا شي. دا چې ناسته مولانا فضل مولا صاحب دا دن بعد به بیا دا پیدا کوي. داسې په نمبر نمبر در نه ټول اتقیا او اولیا د دین لاړه، اوس مونږ غوندې پاتې دي. خیال دې راغې؟ مونږ غوندې پاتې دي. نو زما خبره به په تا څه اثر کوي؟ یو بزرګ ته یو سړی راغې، وې زما د زوی ته نصیحت وکړه، وې دې ګوړه خوري ډېره. هغه ورته ویل سبا یې راوله، چې سبا یې راوست ویل بچیه ګوړه مه خوره. ویل یې ښه. نو ویل دا خبره به دې پرون ورته کړې وې؟ وې پرون ما خپله ګوړه خوړلې وه. نو په ده به څه اثر کولې؟ زما خبرې به په تاسو څه اثر وکړي؟ چې کومه ګناه درته وایم هغه ما کې شته. رحمان بابا وای وای نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم، نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایم، خپه نشي کمې نوم واغستو ستا، ستا او د بل نوم ولم ځان ته وایم. ځان ته وایم بل دا یاد لرئ، خاص کر دا غریب طبقه. امیر سړی بچر ستا دوست نشي. درې نیم سوه کاله د رحمان بابا وشو، هغه وی لیونی شوم نن مې یار لیدلی نه دی، ما د درس جهان سردار لیدلی نه دی، ساقی نشته چې یو جام د میورا کی، بی ساقی می جام تیار لیدلی نه دی. زر خرسیږي د نسب پوښتنه نشته، په جرګه کې مې نیستګار لیدلی نه دی. په جرګه کې غریب سړی څوک کېنئ؟ غریب سړی که د کروڑ روپو خبرو ګرځو کېنه مړی، دې حیثیت ته دې وګوره. ستاسو د دې علاقې یو ډېر لوی خان دی، خبرو چلم قسم په خدای که ورځي. مونږ سره یو جرګه کې تللی و، نو هغې ته وایي چې مونږ راغلي یې او تاسو جوړه وکئ یې. زما دا اړه دی
خلیت مال سیئی ہیں کہ مڑک آرام کی نا پا خبرہ نا پوئے گی تو خو او چی پیسا ور سرائی دا غا کد وخکو نا غل را بیغی خان شاد تی دخلی نراو بیغی شاد او دا غریب سری که دخلی نا شاد راو بیده کنه وی غل دی دخلی نا بیغی بی اختیوزه دا سیده کنه دا زر خرسیگی ده نصب پختنا نشتا پا جرگا که می نیستگار لی دلین ده چی پیسا ور سرانوی خود غریب ده چی پیسا ور سرانوی خود غریب ده ما غریب سره و خیار لی دلین ده زه رحمان د محمد د در خاک روب یم و خلکنو ما یو بل داسې دربار لیدلی نه دی تاسو خیال راغی غریب سړی ایچرې به سرمایهدار سړی دوست نشي دا په کلو غوږونو په زړه کې کېږدی وقتی طور زما رونو زما پلانو زما ډنګرو په دې مغه ورا کېږي که دوستي کې امزان نه لاندې سړی سره کوا که رشته کې امزان نه لاندې سړی سره کوا که مجلس او تعلق ساتي امزان نه لاندې سړی سره کوا ځان نه اوچت سړی چې ته ورشم د هغه عزت به کوې او چې هغه راشم د هغه عزت به کوې تاسو خیال راغی ما پاته سلوی خکاله کې چې پاکستان جوړ دی ما د وزیر دفتر نه دی لیدلی بالکل نه مې ورته د سکار ویلی دی بالکل ولې زه د پاکستان وزیران به په هغه ورځ منم چې د پاکستان قانون لا اله الا الله محمد رسول الله شي چې د لارډ میکال قانون وي زه د پاکستان ایس وزیر منلو ته تیار نه بل دا چې عزیزانو اره مرګرتیا چې کوئ د خدای دپاره کوئ کم شی چې د خدای دی او هغه ته د انسان نه غواړې ته خدای سره ظلم کوې رزاق خدای دی او ته وایې چې که دی شو نو اوړه به ارزان کړي اوړه 1500 روپۍ من شو چینی به 1.5 روپۍ کیلو ته رسي د بجلی بیلونه انشاءالله چې د پکی لاندې به هم په ګرمۍ کې نه کینئ د یاري سوی گیست نه دی د خدای قهر جوړ شو تاسو خیال راغی غوښه د څلوېښت روپۍ کیلو شوه چې د کوره لسه ته کسه یې په دوو کیلو دې کار نه کېږي سل روپۍ ورځ د ټاټکي مزدوري کور دې وران دی د پلار او د نیکم ورپسې درې څلور سوه روپۍ فیس ته د ډاکټر شو د لسو روپو بوتل په سل روپۍ شو د دوایان نور به د ځان تماشې کوه نو عزیزانو بني اسرائیل در نه جوړ دي په بني اسرائیلو به چې نن کوم عذاب راغی هغه دردونه به له اخلاص نه و چې سبا به پې بل راغی سبا به چې پې کوم عذاب راغی هغه دردونه به له جوړ نه و چې بل سبا به پې بل راغی وایې په ایمان همغه چل دی که نه دی مولانا صاحب همغه چل دی که نه هغه زخم به له سټلو چې پکې بل سوری به وشو د دې وجنا خدای ته ګورئ خدای ته رجوع شئ زما د لاس کې کله دا دای دلته دا وابیان هم شته دی په هغې دا تسپې ډېرې بدې لګي هلکه په آرام کې
اوس ابل اورز اخبار کې لیکلی و په سواد کې د دوو جګمولیانو جګړه ده یو وای چې قبر کې عذاب شته او بل وای چې نشته او سالس یې ډیپټي کمشنر دی دا د مولیانو حال شو میاست سالسی یې ډیپټي کمشنر دی الوا شته او نشته او ګوړه شته او نشته امین شته او نشته امین مین ته څه کوئ کم بخت څه بلا ده در باندې د مولانا اشرف علي صاحب عمره علم د هندوستان او د پاکستان په ځمکه چې ټول علمونه وتلې هغه په یو تله کې واچي او د اشرف علي صاحب علم په بله تله کې واچي نو به پې دروند شي اشرف علي صاحب ویلي دي چې تسپې لاس کې ګرځوئ دا مذکرې دي مذکرې چې دا دې په لاس کې نو خامخا به دې الله ویلو ته زړه کېږي بیا یې یو ټکی کړی دی تقریر یې کولو او درې قسمه یې وخوړه چې والله بالله ثم طلّه والله بالله ثم طلّه مجھے خدا لا یزال کی قسم ایک بار اللہ کہنا دونوں جہان کی نعمتوں سے بہتر ہے ایک بار اللہ کہنا دونوں جہان کی نعمتوں سے بہتر ہے یو زلا اللہ ویل دا دوارو جہانو دا نعمتونو نا بہتر دی پا خدا باورو کہے چه دیرش پینزه دیرش کالا اوشو چه سحر مزره که سراشی و یو زل دا تسپیه تاوکم ما خام اغا کار شوی او چه ما خام مزره که سراشی و بیا تاوکم سبال اغا کار شوی ٹک شو پا زندگی که می دا بنده اثره نده کری پا زندگی و یا بست عبدالله پا ما شکو دا جهان فخر کرا فخر پا هغه چی پا سبحان فخر کوي ده کائنات مالک چوک ده چوک ده حکومت وقت خونه ده کنه بی نظیره خونه ده کنه بی نظیره موجوده و پا چونهی که زرگون فوج موجوده پولیس موجوده سی ایڈی موجوده و انٹی کرپشن موجوده انٹیلیجنس موجوده او سڑه راغه و غرم شو سلو نزیاد کسان پا کیوال وطن ارسوو کنو نو دی وجنا یو خدای اسره کوي اور وخت جب عادت کوي پدې چې الله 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 رابعه بصری او شپه خدای ته وي چې یا الله له مې اوچاو دو په الله الله ویلو باندې او تا یو ورځې مو نه وي چې زما بندې زه دایم یو ورځ خو ته مو وایه چې زه دایم که نه ښځه ده نو آواز ورته وشو چه گفت الله تو لبیک ماست گفت الله تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پیک ماست و رب یه داستا اللہ ویل چی دی دا زمان لبایک دی تا چه اللہ ہوئے نو زدر تا ویم چه لبایک زدر تا حاضرم واید سوئے که زمان توفیق نوئے نو ستا جبی با اللہ ویلے نو جبی عدد کئی پا اللہ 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 تاسو دا جون تماشاو کئی بیا او دا جون خوندو گوری ارشه با من حیث لا یحتسب در پس را مندی ہوئی نو عزیزانو دا دیات قیاو بزرگانو پا برکت می دا یوسو خبر استاسو پا مخ که ارز کری خدای تا گو رئی مره در کیوشی یو تیڑی پیسا پینه لگی یو تیڑی پیسا چی وی در سرا وی لکون دا خدای پا نامو ور پس خرج کا او دا غا پاروا چی نئی کپانیم در باندی نشتا دا خپل جامعه ورواغونده و اخلاسه وای تیک شو واده ده یو تیڑی پیسه پینه لگی یو تیڑی
پلار دی وکیل شی او ملا راولی که ملا بی پیسو نکاح اس چرتا تڑی چل در تخیر ملام تی کٹ کئی کٹ د جنه پلار کی نه وای اوالک کی نه وای او دو درې کس سړی کی نه وای ګوان او د جنه پلار ته وای چې د خپل لور ستا پلانې تا دل ور کړی وا ور دکړه ابو یو ما ور کړی وا ور مکړه ابو تا قبول کړی وا قبول دکړه وای باوجی مبارک شه باندې کاو شو وشو دیخو گوره جنازه بی پیسو نکی جنازه چل در تخه یو کس در که سوٹا میر مخ که گئی که گیره نیم خیر ده و که کوتکشایم خیر ده و که آره بلا چی و چه مسلمانی مخ که گئی او تاسور پسی ادره گئی اغلا نیت نوردی رکی بدا قصدو کی چه دی مری جنازه کم اللہ مغفر لحینا و میتنا نوردی چپ تی ولاری سلور زل دی اللہ اکبر ہوئی جنازه و شوا اسان شو کنا منزانم تی ویستو یو ٹیڑی پیسہ پینے لگی سویر چی دے تاسو پخپل ازان لجوڑ کرے دے سا عذاب چی دے تاسو پخپل ازان لجوڑ کرے دے سا عذاب یعنی پلوسو کی اللہ خوبا اے دا خدای بندگانو تاسو با خدای لسا جواب برک زمولائیم چه زخ پل بچی تا دا دین نخیم اخو زما دا دین نده خوخ بیا کنه کنه دا داس تا زما بیا نده خوخ کنه کستاسو دا دین خوخ بیا تاسو با بچو تا خود لیم حدیث کی راضی کم مور او پلار چې خپل بچی ته قران وخی دغه مور او پلار ته به د قیامت په ورځ دستار بندی کیږي او تاج پوشی به ورته کیږي داسې تاج به د مور او پلار ته په سر شي چې ټول د قیامت ورځ به رڼا کړي دا څوک دي وای دا هغه مور او پلار دي چې چا دنیا کې خپل بچی ته قران ښودلی تاسو خوښ نه تاسو په ایمان وایئ چې ټلویزیون هره شپه ګورئ که نه دا د پلوسۍ خلک لاس اوچت کوي اوچت کوي که نه هره شپه ټلویزیون ګورئ که نه وی سی آرونه در کره شته که نه دا دې خنزیر ملک بیا دشن تین راوستی کنا داشتا کنا عرش پای گوری کنا چه دا قرآن و دا حدیث وقت دا چاپ زرکی دا دشن تین عمرم نی دا تیلیویزن دا درامی عمرم نی او دا وی سی آر عمرم نی دا قرآن با پا قیامت کی بخنی کئی دا با بخنی کئی دا قرآن چا ستا پا قبر زوی مجھے مولانا سیم سورت بقر اول آخر پی ہوا ہے سنت طریقہ دا تو سنت تا پاس تا کنا لان دی دی زن طلاق سارت سے چل دی سنت کا ورسارا لان دی کی دیم خدای واللہ کپری دی دا مون دی ملک رواج دی دا آہد نامہ دا کتس دی کتاب دی دا ورسارا پا قبر کی دی تیر ورزو کی امڑے شروع نو لگوار مڑے ہو نو یو شیخ اس لگیا دے دا سی دا غیر آغستی دی دا قبرون و کتکانی گوندی نی دا پا قبرون چی پاس چوز دے اس لگیا دے چی اللہ لا الہ الا ہو الحی والقیوم لا تاخذوه سنتم ولا نوم لہو ما فی السماوات و ما فی اللہ کدھا دی سپیگمو تا روا چو زوس والاوی مالک دا چل لی وی جی دا آیات کرسی داو چی دی سپیگمو تا وروا چینو دا قبر عذاب پی ماف کی
یاره چا قبر تیار شو کنه نو دا خپل عادت می ور سره و تاسو خیال را خانان مانان ارباپان ټول ولاړو ما هغه مړی والا ته وی چې خدای دې کورم بران کې جدا بلا دې راوستا نه غصه په دې رااله چې اوس ته لګیا مړی دا آیات کرسی باندې کتکانی دمه او لاندې سپېږمو ته د مړی ور اچي سوچ وکړئ قرآن د خدای خبرې دي او آی په ایمان او زم په ایمان وای چې یو طرف ته درته آواز وشي چې نن د وزیر اعظم اهم تقریر دی اهم یا د صدر لغاری اهم تقریر دی په ټلویزیون باندې او دې وخت کې چا درته ویلې چې نن د قرآن د اهم سورت ترجمه په جماعت کې کیږي تبا ترجمه تراشه او کاغه هم تقریر تبا کی زا کلا کلا جماعت کی اعلان وش چیرونو کینه د دینی او سو خبری بکی نه دا خلق کیڑا یوالی روان شي ماما کینه کنه مړه دا اوزگار دی نا غرض میاو دی سٹ نونی و داس مال دا اوزگار دی ویلا مال تا اوزگار نی ویل نا زما کار دی مال پا قیامت که با خدای ستا بخنی تا اوزگار نی ستا بخنی تا با دا چر تلی کلی دی کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتها ویا کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتها کذالک الیوم تنسا یا رب لم حشرتنی اعما دا قبر ندی داڑوند ولی را پاسو لما اللہ بورتوی کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتها زما کلام در تراغل وغد حیر کر نو کذالک الیوم تنسا نن تم زما حیر خدای بوئی تا زما صحیح حیر میں اللہ دے امان راکی چھ اغا ورز چھ پنزو زرا کالا بئی او اغا یو میاش با دنیا دا پنزو زرا میاش تم رئی یو کال به دی دنیا د 50 زره کال عمرې کروڑونه کال باغ یو رزي او الله اعلان وکي چې ته زما هېرې انجام به دي سي زما قران دعوت درکړې شو ته اوسګار نه وي نو نن زستا بخنو ته اوسګار نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به شفیع المذنبین لوی وکالت به په قیامت کې دی کوي زجی وای به خطا غه چا اعلان وشو چې د پیغمبر یو څو خبرې بکیږي او ته د جمعات نه بار لاړې زما خبر اورېدو ته تیار نه وینې زه ستا شفاعت تم تیار نه نو ماما بیړی مغر کده زمون وړان دی او ستا سورا پسې یو سړی ما ته ویته د کشمیر غزا ته تلې مال نه ول کشمیر غزا ته نه تلې مال خو نه تلې ویل ته څنګه ملایم مال ته تلې ویل نه زم نه یم تلې نو مال د بېغیرت قوم امام چېرته غیرتي کېدی شي خدای دې بې خو بازه خو چې څنګه ته یې داسې ځای مه کړه نو غرق یو ماما غرق قسم په خدای دې چې په پخه تیګه غرق یو دنیا مون تباه حدیث کې راځي ما ته چې دا حدیث کله رایات شي نو زه حیران شم چې قیامت کې هم مالدار او غریبان او بخلې شي نو دا غریبان به 1500 کال مخ کې جنت ته ځي ما وی چې دا غریبان او سغه په پخه دي ګارامیان شو چې دی به 15 کروڑ کال مخ کې دوزخ ته ځي دا چې لک خدي وسی نشتا وس پیشو ترغه پوری شیخ هي چې په مګو نه پیرا بالا مړ کې نن بې په مخ راغې ما ته وی چې مولانا صاحب خدای ډېر مهرباني وکړه
مال سوئی موئی بیشی بھی مال سوش جی دیر مہربانی اوش سو چل دے بس خوشحالے نہ خبر کولے نہ شما خدای دیر لوئی مہربانی ہو تو سوش والا کا ویل خدای مونگ تا خپل ٹیلی ویژن راکو ما تا ہوئی اول زمونگ بچی پردی کور کتلو ٹیلی ویژن پسے اس خدای مونگ تا خپل ٹیلی ویژن راکو نو مونگ تا مبارکی ورکا ما تا ہوئی تا سو ہوا ہے یو افسر ما تا ہوئی مال پدے ٹیلی ویژن کی کل کل پالوانیم کی گی ما هر سړی شی په خپلو سترګو لیدلی دی ما چې تبصره پرې ښه کولی شم بیا نو چا پهلوانانو ته وګوري خو د امریکې پهلوانان یا داسې کټي کټي نو دا ښځې هم ورته ناستې دي پهلوانانو ته ګوري او داسې چې ورته وګوري چې هغه سړی هم وګوري او د خپل مېړه ته هم وګوري وایي چې وایي مورې په سترګو ړنده شه سړي خو دا دي دا زه دې څه مګیله ورکړې یم نمون د خپل لاسه پردوخ پر خزو باندې پردي سړي خوخو دا څه ده کنه مالانا صاحب مسله دا ده چې د پلیت خزه نه بم اصله خزه ستر کړي د پلیت خزه نه د کنجر او د ډم نه بم اصله خزه ستر کړي سړي نه خو پرې د خزه نه بم ستر کړي نن پکور کې مونږه د سړو د فیشنونو د قسم قسم کنجرتوب او د ډبتوب بازار د خپل لاسه خپل خزو خپل لونو ته لګولې خپنه شي زما متعلق بم پروپاګاندا و اوري چې بي جګر مولا لون په یونیورسيټي کې سبق وایي دا یونیورسيټي دا ورشي کنه تا کی کو کوي که په پیلي جمعات کې مالور کې نولین ګیره کلام او فخرس ورېګم په پیلي جمعات که زما کور کې ټلویزیون که زما کور کې ټلیفوني که زما کور کې ریډیوي تاکي کوکاي ګيره مې کله کوي پخره مې سور کوي کینی ټول پخره سوار شي نو چې دا یو بل پسې زدا ډرامې کوم نو خلک هم وي برېدا مړه خلکو ته لګیا دی راشي په کور کې ډیشن ټینا لګېدلې نو خو راشي کنه بي اخوتو وي ګورې زما کو راشي نو عزیزانو عرض مې داو چې دو سلور کاله پس به دا ملک کمپلیټ ډمی ډم به وي الکان به ډمانی جنکۍ به ډمی ښځې به ډمی او بوډاګان به سورناچیانی دی به سورنی دا به سورنی غږی تاسو به وګورئ داسې حال را روان ستا په ملک باندې اوس ته وګوره لویه ترقی ده پاکستان په پا حکومت کې خزو کړی دا دومره لری لاړې چې ستاسو هغه اومه پیړۍ د قبر نه راپاسې خپل ځای ته به رانه ولې کرابې ولې والله کې راوړې دومره لری لاړې شراب راشه تا سره پایا تباد کې وګوره هغه ورځ د یو افسر د لور واده شوی دی په انټر کانټیننټل کې اووه لکه روپۍ د یو ټیم د روټۍ بلو اووه لکه روپۍ د لور واده کې نو عزیزانو عرض مې داو قرآن کریم میلمه دی په دغه مدرسو کې په اللهم سره اغا هم حالات داسی د دا زمانه رفتار داسې روان دی چې پاغه پویدون کی پاتې نشو اوس مولانا صاحب امام فخر الدین رازی خوم د خدای بنده وکنه چې په قران کم تفسیر لیکلی زمون زمانه به ولي کی علامه علوسی خوم وکنه حافظ ابن حجر خوم وکنه علامه تفتزانی خوم وکنه تاسو خوب دوره حدیث لولای علامه تفتزانی غوندي په بخاری شارح پیداش علامه عینی غوندې به پیدا شي فیض الباری غوندې شانور شاه کشمیری غوندې به پیدا شي نو عزیزانو دام غنیمت ته چې په دې زمانہ کې سپا اللهم سرا الله الله ویلو والا شتا واورئ
اخری خبر در تکوم د پلوسای خلق ووري سلور پلوسای په ودونو کې روټای ورکول کمپلیټ بند کای کایمان در کی کمپلیټ کپوینو سو کو جاری کنه وای زهر اخرى هغه پیسې باندې جمعات جوړ کړه دا پلوسای سمره لویا نامه ده اولم دی سرک تا وګوره هغه ورځ لغاری په بالا مڼه کې تیره دو رحمان بابا زیارت تتلو درې ورځې مخکې ورته پی ډی اے او کارپوریشن او سی این ډبلیو والا او سرک صفا کولی چې صدر صاحب په دې لاره تیری دا سرک هم جوړ دا مدرسه هم وګوره د واده هغه پیسې راوړئ دلته پ یو کمره جوړه کړئ جمعات جوړ کئی پوزی پی والی درائی پی والی اگا پیسے راوڑائی چا خوار غریب لے ورکی مڑے اوشو اگا پیسے راوڑا سیمٹ کے والا دے مدرسو تا کمرے پکی جوڑ کر دا صدقہ جاریہ بھائی چا تر کم ادا شے آبادی و خلق تی فیدالی نوے نوے ثواب بقبر تا اللہ پاک غمڑی طرح سے ما کی مڑی شوی دی ورشی زما وطن کے زما تا پو سکے ابل کالے میں تر مڑو چتر میں مڑو ازمون ملک ماتا ہوئی چے اپری دائی جوا کے مون خواہ پری دیو کن سرانگے چال کے دائی وڑا میرے دی خیریات مال خیریات کم موٹر میں راواز تو لو خار نمش پک پکی یوڑا او زمون دے کلی جماعت کی پکی نو پکی میں اولا گوڑا وچ اوریجی مریجی چارا اوڑی مورا اوڑی کنا دا اوگورا وچ دا خو بابوزی دی کنا مال دا غا اصلی اوریجی دی خلا کرانا گلا وچا کو کورونا موران ندی درو مکالک اخرو کنا زمو وطن کے دا رواج دے چھ مڑے اچت کی کنا نیم خلق جنازے سرا لکانا لکانا وانشو دا بوداگان اوریجو تکین او پا زہرو مارا شئی بیڑا مغار کشت دا دا غلی مور می مړوا داسی لار می مړو داسی لور می مړوا داسی خیال براغی جی جماعت مدرسہ پکے پوزے درائے دا صدقہ جاریہ دا زدہ ایمان خدا پلو سائے والا تیر کے زمان زیدان وہاں سے رحمان بابا وی اس اثر دا رحمان اوخی پیار نکا اس اثر دا رحمان اوخی پیار نکا خدا دے نکا دے چا اوخی بے اثر دا زمون خبر بے اثر غندی وی در تمی اوکڑے اللہ دے ماتا و تاسو ٹولتا پی دا عمل کولو توفیق را کی فازیزان و شاباس پسی بنزئی شاباسی پسی بنزئی دانن دا اللہ عظیم قہر چی در باندے نازل دے دے گرانے تاو گو رہی سر باٹنگن پا دیر شوپائی کے لو دی ٹیپرو تا دے گو رہا لگانو تا دے گو رہا پلانی تا دے گو رہا پلانی تا دے گو رہا دا غی وجہ چا دا دا غی وجہ دا دا چی چا دا بندہ اثر کردے دا خدای خوار کردے دے دا سی دا کنے دا مونگ دا بندہ اثر رہی پا دے الیکشنونو کی مونگ دا خدای اثر پریدو دا بندہ اثر والو چیرہ کہ دا ممبر شنو مانا با دسرو مولے جوڑ آ ممبر نا چی ورپسی بیڑا ام غر کشی خمتان ہے مولے جوڑ نکو ما پا 45 کال دا پاکستان کے دا بندہ اثرہ ندا کرے بلکل نا بلکل نمی پا بندہ پا رڑا تڑا لے دا اللہ پا بروسا پا ہر چانے غورزم آو علم نشرح سورتو ہے مو پیچو فکر